ټیپر بچاو ګوري دا سم خوراک ښه کریم خبره چې موږ دکان کې څنګه راولو دلته شروع دی دا پلیټ پیرو شو څنګه کیږي سره او دا پلیټ سره راولو دا تريما سبي تخبر كركوخا لا ويا يا الله خيرك يا ابو رسول رشي ديزل رشي خبر رواني في اس ملكوي دبل وغريا پتا نشتا نو